سینوها د فرعون د ځانګړي طبیب یادښتونه له میلاد څخه 1450 کاله وړاندې. 22 څپرکی نوی ښار چې فرعون جوړ کړ. ما نور څه ونه ویل، خو د مژیدو د ښار پر دروازو مې د لویو سټو د وهلو پر غږونو سترګې نه شوای پټولی. زه پوهېدم په دې ښار کې چې هره مصري ښځه د سوریاني عسکرو لاسته ورشي پرې تیری به وکړي، خو بیا هم کله چې ما لیدل یو لیونی دومره نیکې خبرې کوي خوشحاله شوم. ما تر اوسه پورې د درباریانو د ژوند په هکله چې له طبسه دغه نوي ښار ته راغلي ول څه نه دي ویلي. هغوی له فرعون سره یو ځای رانغلل، ځکه چې اخناتون له طبسه داسې ګړندی راووت چې درباریان بریالي نه شول له هغه سره یو ځای حرکت وکړي، نو ځکه وروسته د اتون د افق ښار ته راغلل. د درباریانو ژوند له دې پرته بل څه نه درلودل چې تل له اتون سره نږدې ول. کله چې به هغه وخندل دوی به هم خندل، او کله چې به فرعون غمجن و هغوی به هم ځانونه غمجن ښودل. د درباریانو پلرونو هم د پخوانیو فرعونیانو په دور کې همدا کارونه کړي ول، او اولادونو ته یې هم دا له پلرونو څخه په میراث پاتې ول. که څه هم ډیری درباریانو به هیڅ خاص کار نه درلود، خو رسمي دندې درلودې. هغه به یې له یو بل سره پرتله کولې او هر چا هڅه کوله وښیي چې دنده یې د درناوي وړ او ستره ده. ځینې وخت چې به د یوه درباري دنده د نورو په پرتله کوچنۍ ښکاره شوه، داسې ښودل چې که څه هم د هغه دنده ظاهراً وړه ده، خو په معنا کې دنده د درناوي وړ ده، او د دغه سړي ملګرو به هم داسې ښودل چې ګنې ملګری یې سم وایي. د فرعون د درباریانو دندې په دې ډول وي: د دربار د بوټونو مسؤل، د دربار خیمه لرونکی او نانوای، د دربار د جامو مسؤل یا د شرابو مسؤل. خو هغوی په ټول عمر کې یو ځل هم د فرعون بوټان یا چترۍ نه وې لیږدولې. دغه راز یې یو ځل هم هغه ډوډۍ نه وه پخه کړې، نه یې ورته شراب په لاس کې ورکړي ول، ځکه چې ټول د دربار شخصیتونه ول او پر دغه کار شرمېدل. دغه دندې د نورو پر غاړه وي چې زیاتره یې موریان او نوکران ول. د اخناتون په دربار کې حتی درباري سنت کوونکی هم موجود و. زه هم د درباري سرسوري کوونکی شمیرل کېدم چې د فرعون د ځانګړي ډاکټر نوم و. زه فکر کوم د ټولو درباریانو په منځ کې یوازې ما کار کوو چې تل به مې د فرعون طبیعت څاره چې ناروغ نشي. پر هغې ورځ چې درباریان له طبسه په بیړیو کې راورسېدل او د اتون د افق ښار ته رانږدې شول، نو د اتون خدای سندره یې پیل کړه چې وښیي د فرعون پر نوي خدای عقیده لري. له هغه وروسته یې په کېږدیو کې واړول چې د نیل پر غاړه درول شوي وي. تر هغه چې د افق د ښار کورونه جوړېدل، نو دغه خلکو به هلته خوړل، څښل او له ژوند به یې خوند اخیست، ځکه چې د مصر ژمی بیخي ختم شوی و. پسرلی و او مرغانو به سندرې ویلې. درباریانو به دومره مریان او نوکران درلودل چې هغوی د اوسېدو ځای په خپله یو ښار ګڼل کېده، ځکه چې هغوی له مریانو او نوکرانو پرته ژوند نشو کولی. ځینو خو به ناسته پاسته هم په خپله نشوای کولی، باید مریانو تر لاس نیولي، پاڅولي او کېنولي وای. خو یو شی به یې هیڅکله نه هېراوه، هغه دا چې هر چیرته چې به فرعون و همغلته به دوی هم ول چې اخناتون یې وګوري او نوم او څیره یې ترې هېره نه شي. هغوی چې کله ولیدل فرعون غواړي نوی ښار ډېر ژر جوړ شي، نو خټګري یې هم پیل کړه. ما لیدل چې د دربار ځینې ښکلې ښځې به پر ځمکه ناستې وي او خښتې به یې وهلې، او ځینو درباري نارینه‌و به په داسې حال کې چې مریانو پرې چترۍ نیولې وي چې لمر یې ونه سوځوي پر دیوالونو خښتې یې ښودلې. اصلي خټګران دغه کار سخت تنګ کړي ول، ځکه چې درباریان د کورونو په جوړېدا نه پوهېدل، او اصلي خټګران او معماران مجبور ول چې دغه ودانۍ بیرته ونړوي او له سره یې جوړې کړي. خو درباریانو به تل په خپلو کارونو ویاړ کاوه او خپل تڼاکې لاسونه به یې فرعون ته ورښودل چې هغه پوه کړي چې د فرعون د خدای د ښار د جوړولو لپاره یې څومره زیار ګاللی دی. له څو ورځو وروسته درباریان په خټګرۍ ستړي شول او په کار کې د تنوع لپاره د نیالګیو په ایښودلو او باغوانۍ اخته شول. په دې وخت کې د باغوانانو وار شو چې له ډېرې غوسې به یې د مصر خدایانو ته پناه یوړه، ځکه هر څومره نیالګي او بوټي چې به یې وکرل درباریانو به وچ کړل، تنکي نیالګي به یې له منځه یوړل او د اوبو لښتي به یې خراب کړل.
باغوانانو به ښکاره فرعون ته درباریانو شکایت نشو کولای چې په دغو کارونو کې د هغوی د لاسوهنې مخه ونیسي، خو درباریانو به فکر کوو چې له باغوانانو سره مرسته کوي، مګر په حقیقت کې هغوی ته ستونزې راټوکولې. څه موده وروسته درباري میرمنې او نارینه له باغوانۍ څخه هم ستړي شول. د بوټو اغزیو به ځورول، د شپې په حشراتو تنګول او سبا به ماته راغلل چې معالجه یې کړم. ځینې به پټ په پټه طبس ته ستانه شول چې هلته ساتیري وکړي، خو ځینې چې نشوی تللی او ځان یې باید فرعون ته ورښودلی وای، هغوی به په نوي ښار کې پاتې ول. دوی به په خپل وخت د شرابو پر څښلو او د کمسایي پر لوبو کې تیراوه. خو د افق د ښار جوړېدل پر مخ ولاړل، کورونه ورځ په ورځ لوړېدل او له ښاره د باندې ځمکه له ګټورو بوټو ډکېدله. زه نه پوهېدم چې د اتون د افق پر ښار څومره سره او سپین ولګېدل، خو دومره خبر شوم چې هغه ټول سره او سپین چې فرعون د پخواني خدای له معبده ترلاسه کړي ول، د دغه ښار په جوړولو یې ولګول او بیا هم کمی احساس شو. خو دا خبره هم باید وکړم چې د آمون ټول سره او سپین د فرعون لاس ته ورنغلل، ځکه چې د آمون خدای د معبد پخوانیو کاهنانو چې پوهېدل ممکنه د فرعون د هغوی خدای له منځه یوسي، نو لمدې مخکې چې د طبس جنگ پیل شي د سرو سپینو زیرمې بل ځای ته لیږدولې وه. د مصر سلطنتي کورنۍ د افق ښار ته د فرعون د انتقال له امله وویشل شوه. پخوانۍ ملکې یعنې د اخناتون مور چې تیتی بلل کېده ونه غوښتل چې له طبس راووځي او د سلطنت ښکلې ماڼۍ پرېږدي. د آتون د معبد ستر کاهن آمی چې ما مخکې د هغه ذکر کړی و په طبس کې پاتې شو او د پخوا په شان یې ژوند وکړ. له طبسه د فرعون له وتلو وروسته د دغه ښار د خلکو ژوند کوم توپیر ونه کړ او دغلته یوازې د فرعون کمی احساسېده. خلک د هغه پر تګ خفه نه ول، بلکې هغه به یې جعلي فرعون باله او فکر یې کاوه چې د هغه له شر او جنجاله خلاص شوي دي. ملکه نفرتیتی چې نوي ښار ته راغلې وه د لنګون لپاره بیرته طبس ته ولاړه، ځکه چې د تورپوستو د یونو او قابلو له مرستې نشوای تېرېدی. ملکې پر دریم ځل هم لور وزېږول او د خپلې لور نوم یې آنخز آتون کېښود او د دې نجلۍ سر هم د نفرتیتی د نورو لوڼو په شان اوږد و. تورپوستو قابلو به له دې کبله چې د لنګون پر مهال پر نفرتیتی سختي تېره نه شي، نو د ملکې په خېټه کې به یې د ماشوم سر ته فشار ورکاوه او د هغې سر به د دوی د فشار له امله اوږد شو. عام خلک له زیږېدو مخکې د سر د موښلو له کیسې خبر نه ول. دوی به د مصر د فرعون د لوڼو دغه ډول سر یوه معجزه بلله او تصور یې کوو چې دغه ډول سر د یوه ستر خدای د نژاد له سرونو څخه دی چې ملکې ته یې ورکوي. د خلقو حماقت تر دې حده و چې هڅه یې کوله خپل سرونه هم د مصر د ملکې د لوڼو په شان کړي. له دې کبله چې تر زیږېدو وروسته د سرونو بڼه نه بدلیږي، نو دوی به مصنوعي ویښتان داسې ایښودل چې سر یې اوږد ښکاره کړي. شهزادګیو د دې لپاره چې وښیي د دوی د سر اوږدوالی ساختګي نه بلکې طبیعي دی، نو کله کله به له ساختګي ویښتانو پرته په خریلو سرونو په میلمستیاو کې ګډېدي. شاعرانو به د هغوی ستاینه کې شعرونه ویل او مجسمه جوړونکو به د هغوی د سرونو په تقلید د خپلو مجسمو سرونه اوږده جوړول. له دې وروسته چې د نفرتیتی درېیمه لور هم پیدا شوه، د مصر ملکه له طبسه د افق ښار ته ولاړه او د آتون د ښار دایمي اوسیدونکې شوه. خو په طبس کې د خپل خاوند حرمسرای پر خپل حال پرېښود، ځکه چې نه یې غوښتل خاوند یې تر دې زیات د حرمسرای په مسایلو کې ښکیل وي او خپل ځواک د چارو پر سمبالولو ولګوي. په خپله فرعون هم له نورو ښځو سره چندانې علاقه نه درلوده او یوازې ځینې وخت به یې د میړه او ښځې د دندې د ترسره کولو لپاره ورته پام کاوه. خو زه پوهېدم چې نفرتیتی تر ټولو پرې ګرانه وه، ځکه چې د حرم په ټولو ښځو کې ښایسته وه او د دریو لوڼو له زیږېدو وروسته بیا هم تر ټولو ښکلې ګڼل کېده. خو نفرتیتی به فرعون د خپل ګرانښت لامل د خپلې طبیعي ښکلا پر ځای هغه کوډګر بلل چې د دې په خدمت کې ول. ځایي کوډګرو به ویل چې که د خپل خاوند مینه وساتي، یوه ورځ به د زوی خاونده هم شي. په یوه کال کې د آتون د افق ښار هم جوړ شو.
هر څوک چې به دې ښار ته له مخکینۍ خبرتیا پرته ننوتل فکر یې کوو چې د جوړېدا یې لږ تر لږه 10 کاله تېرېږي، ځکه چې د خورما ونې او نورې میوه لرونکې ونې له ریښو راایستل شوي او دې ښار ته راوړل شوي وې. ډېرې ونې چې وچې شوې خو له دې کبله چې د ځینو ونو د وچېدو اټکل یې مخکې له مخکې کړی و، نو دومره ونې یې راوړې چې د اتون د افق ښار په یو باغ بدل شي. د اوبو په لښتیو کې به کبان ګرځېدل او هیلیو به د ښار پر سر الوتنه کوله. کورني غرڅګان به په کورونو کې د کلاګانو وکو په منځ کې ګرځېدل او له کورونو به د ډوډۍ پخولو پر وخت د خوړو او مسالو بویونه لټېدل. په دې ډول د اتون د افق ښار د مصر د نوي خدای اتون په نوم جوړ شو. کله چې بیا د مني موسم راورسېد او د نیل اوبه راوختلې، نو فرعون هوډ وکړ چې په رسمي توګه دغه ښار نوي خدای ته ډالۍ کړي. تر مني لږ مخکې معمارانو او کارګرانو 4 سړکونه جوړ کړي ول چې له ښاره پر 4 لورو تلل. د هر سړک په وروستۍ برخه کې د اتون خدای مجسمه جوړه کړې وه. یوه ورځ فرعون له سلطنتي کورنۍ او درباریانو سره شمال لور ته تللی و او هلته یې ژمنه وکړه چې د افق ښار د تل لپاره د اتون ښار بولي. تر هغه چې ژوندی دی هلته به اوسي او له مرګه وروسته به خپلې مومیایي شوي جنازې په یوه غره کې چې په ختیځ کې پروت و ښخې کړي. د کاڼو تراشونکي او خټګران چې باید د فرعون قبر یې جوړ کړی وای، کله چې وپوهېدل باید 2 کاله په دې غرنۍ سیمه کې پاتې شي، نو له ځان سره یې خپلې کورنۍ او بچیان هم راوستل او هغې غرنۍ سیمې ته ولاړل. تر تګ مخکې فرعون ورته ویلي ول، زه نه غواړم تاسې زما د قبر د جوړولو لپاره کړاو وزغمئ او په کارونو کې بیړه وکړئ، ځکه چې زما خدای یعنې اتون وایي چې باید څوک ونه کړول شي. که تاسې 2 یا 3 تله یعنې د هغه وخت ساعته یې تله ویله، یعنې 2 یا 3 ساعته کار وکړئ، نو له 2 کلونو وروسته به زما قبر جوړ شي. هڅه وکړئ چې ډېره ډوډۍ وخورئ او خپلو ښځو ماشومانو ته هم ډېره ډوډۍ ورکوئ چې چاق او ښکلي شي، ځکه چې اتون ښکلا خوښوي. ښکلا د دې سبب کیږي چې د خلکو په منځ کې مینه پیدا شي او په یوه ملت کې چې ټول نارینه او ښځې ښکلي وي، نو رخې او کینې نه پیدا کیږي. کله چې فرعون فیصله وکړه چې خپل قبر جوړ کړي، نو اشرافو او درباریانو هم هوډ وکړ چې د ځانونو لپاره قبرونه جوړ کړي. دې مسلې فرعون متوجه کړ چې باید د مړیو کور ولري چې هلته مړي مومیایي کړي. له همدې امله فرعون امر وکړ چې د طبس د دارالممات تکړه مومیایي کوونکي دې د افق ښار ته راوستل شي. فرعون پوهېده چې دغه مومیایي کوونکي په طبس کې د آمون په معبد کې اوسېدل، خو په دې هم خبر و چې د مومیایي کولو یو کارګر نه آمون پیژني او نه اتون. دا داسې کسان دي چې ټول عمر یې د مرګ په کور کې تیر کړی او داسې موجودات دي چې انسان هم ورته نشو ویلی، ځکه چې له مړیو سره یې داسې عادت کړی وي چې د هغوی له ډلې شمیرل کیږي. پر هغې ورځې چې د طبس د مومیایي کولو کارګران د نیل سیند له لارې په بیړیو کې د افق ښار ته راوستل شول، خلکو خپلې پوزې بندې کړې وې او خپلو کورونو ته تښتېدل، ځکه چې د کارګرانو مخصوص بوی په فضا کې تېر شوی و چې خلک یې تېښتې ته اړ کول. یوازې زه ترې ونه تښتېدم، ځکه چې رایاد شول یوه ورځ زه هم د هغوی په شان وم او د مرګ په کور کې مې کار کاوه. تر دې مخکې چې مومیایي کوونکي راشي، د افق د ښار پر څنډه د مرګ کور د هغو لپاره جوړ شوی و. فرعون زه د دې ودانۍ د جوړولو او د مومیایي کولو د وسایلو د برابرولو د څارونکي په توګه وګمارلم. دی پوهېده چې د اتون د خدای کاهنانو له مومیایي کوونکو سره دښمني درلوده، ځکه چې فکر کوي دوی د پخواني خدای آمون پلویان دي او هیڅ کاهن چمتو نه و چې د دې کور د جوړولو څارنه وکړي. ما خپله دنده په سمه توګه ترسره کړه. پر طبي معلوماتو سربیره مې د مړیو په کور کې کار هم کړی و او په دې پوهېدم چې د مړیو یو سمبال کور کومو شیانو ته اړتیا لري. د مړیو په کور کې مې د مالګینو اوبو لپاره 2 ستر حوضونه جوړ کړل او 2 هالونه مې ودان کړل چې مومیایي کوونکي د مړي د بدن د محتویاتو د تشولو لپاره او په پټیو او تراړو د هغوی د تړلو لپاره ستونزه ونه لري. زه پوهېدم چې د مومیایي کوونکي کارګر کور باید په دارالممات کې دننه وي، نو د هغوی د اوسېدو لپاره مې باید کافي کوټې جوړې کړې وای.
له دې کبله چې فرعون زما لپاره په افق ښار کې کور جوړ کړی و د هغه ښار اوسیدونکی شوم. له دې وروسته په دغه ښار کې زما په ژوند کې خاصه پیښه ونه شوه چې اهمیت ولري، ځکه کله داسې هم کیږي چې څو کله پر انسان تیر شي خو په ژوند کې خاصه پیښه ونه شي او کله بیا په لنډه موده کې ډېرې پیښې کیږي. زه 10 کاله د افق په ښار کې وم، خو په دې موده کې کارونه کابو یو ډول پر مخ روان ول. هره ورځ ما په خپل کور کې ناروغان معالجه کول او هره ورځ به د فرعون ماڼۍ ته تلم. کله ناکله به زما او د ښار د نورو اوسیدونکو په ژوند کې ځینې پیښې وشوې چې د یادولو او اهمیت وړ څه پکې نشته. په دې موده کې چې زه د افق په ښار کې وم زما پر معلوماتو څه زیات نشول، خو له هغو معلوماتو مې استفاده وکړه چې په ځوانۍ کې مې زده کړي ول. زه د شاتو د موچۍ په شان وم چې په ژمي کې نوي شات نه تولیدوي، خو له هغو څخه استفاده کوي چې په دوبي کې جوړ کړي وي. په تیرو 10 کلونو کې د وخت په تیریدا زما روح هم بدل شو، ځکه چې شپه او ورځ تیریږي او داسې وي لکه چې اوبه د کاڼو پر مخ تیریږي او خپل اغیز پرېږدي. که څه هم اوبه نرمې او سپکې وي خو کاڼی تراشي او ښویوي یې. د وخت تیریدل هم د انسان روح تراشي او هغه بدلوي. زه د عمر په تیریدو سره دروند او کم ادعا شوم. نور مې د ځوانۍ په شان په خپل علم او پوهې ویاړ نه کاوه. ښایي هغه څه چې زه یې دروند کړی وم دا و چې کاپتا به اوس ماته نه ویل چې ته ستر ډاکټر یې، باید خپل هنر مشهور کړې چې خلک ستا قدر وکړي. کاپتا د افق په ښار کې نه و بلکې په طبس کې اوسېده او هلته یې د خپلې میخانې او زما د دارایۍ مسؤلیت پر غاړه درلود. د افق ښار که څه هم د اخناتون د اوسېدو ځای و خو ژوند پکې داسې و چې ته به وایې دغه ښار له مصره پرته په یوې بلې دنیا کې پیدا شوی او د بهرنۍ نړۍ د پیښو غبرګون د افق ښار ته داسې رسېده لکه د سپوږمۍ رڼا چې په اوبو کې ولویږي او بیا ورکه شي. د فرعون لپاره د مصر نور ښارونه داسې ول لکه چې نه وي، ځکه چې د دغو ښارونو له پیښو بیخي نه خبرېده او هغه نه پوهېده چې په نورو ښارونو کې کاختي ده او تنګسیا راغلې ده. درباریانو هیڅکله فرعون ته حقیقت نه وایه. هغوی باور درلود چې که فرعون ته دغسې خبرې وکړي له هغه سره به یې اړیکې خراب شي. کله چې به مجبور شول یوه خبره ورته وکړي ځکه چې پوهېدل له دې پرته بله چاره نه لري نو دغه موضوع به یې په الفاظو او شاتو او یا ګلانو کې ونغړله چې فرعون به د بهرنۍ پیښې په حقیقت پوه نه شو او دغه خبرې یې د دې لپاره هم فرعون ته نه کولې چې هغه د سر په درد اخته نشي. د طبس ښار د اتون د معبد ستر کاهن آمی له لوري اداره کېده او فرعون د مالیاتو راغونډول د عدالت او سوداګریزې چارې ټولې په طبس کې پرېښودې. له همدې امله طبس د پخوا په شان د مصر پلازمینه پاتې شو او د افق ښار لکه دویمه پلازمینه داسې و. آمی د اخناتون خسر و. فرعون پرې ډیر باور درلود او په طبس کې د یو رښتیني پاچا په شان ژوند کاوه. له دې وروسته چې آمون خدای راوپرځول شو د فرعون پر وړاندې د مقابلې لپاره بل ځواک پاتې نه شو چې د هغه د قدرت مخه ونیسي. له دې امله آمی هم کوم دښمن نه درلود او د نوي خدای او فرعون په نوم یې په طبس کې حکومت کاوه. آمی فکر کاوه چې پخوانی خدای له منځه تللی دی او په مصر کې نوی قدرت واکمن شوی، نو نامنۍ او ستونزې به رامنځته نه شي. د آمی قدرت دومره پراخ و چې په هر چا او هر شي پلی کېده او که به د 2 کروندګرو او 2 جوالیانو په منځ کې هم اختلاف راغی نو د هغوی ستونزه به د ستر کاهن آمی او یا د هغه تر لاس لاندې کسانو له لوري حل کېده. آمی له دې امله خوشحاله و چې فرعون د افق په ښار کې دی او طبس ته نه راځي، ځکه پوهېده که فرعون طبس ته راغلی وای د هغه لپاره یې ستونزې پېښولې. ستر کاهن د دې لپاره چې فرعون خوشحاله کړي د افق ښار د پسوللو لپاره یې ګرانبیه ډالۍ استولې او فرعون چې به د نوي ښار د ښکلي کولو لپاره هر څومره سره او سپین غوښتل آمی به ورته راستول. هورمهب د منفیس په ښار کې حکومت کاوه، هېواد ته امنیت او نظم راوست. هورمهب د مالیاتو هر هغه مامور ته چې له خلکو د مالیاتو ترلاسه کولو ته بتلل او هر هغه سنگ تراش امنیت ساته چې د آمون نوم به یې له مجسمو، معبدونو او قبرونو لرې کاوه او پر ځای به یې د آتون نوم لیکه. فرعون امر کړی و چې حتی د هغه د پلار قبر وسپړي او د آمون نوم د مړي له کوټې
او د هغه د مومیایي شوي پوښ له مخه پاک کړي او پر ځای د اتون نوم ولیکي. کله چې د فرعون د پلار قبر پرانستل شو نو څرګنده ده چې د عادي کسانو قبرونه په سر سپړل شوي ول او د امون پر ځای د اتون نوم پرې لیکل شوی و. کله چې غوښتل د امون نوم د قبرونو له مخه لرې کړي او پر ځای د اتون نوم ولیکي، نو له دې سره چې په مصر کې د قبرونو سپړل جرم و، خو ستر کاهن آمي به چاته څه نه ویل، ځکه چې هغه ډېر هوښیار سړی و. پوهېده تر هغه وخته چې فرعون د مړو جنګ ته ورځي د هغه اقدامات به د ژوند لپاره خطر نه وي او انسان باید احمق وي چې د مړیو پر خلاف دی او فرعون د اقداماتو مخه ونیسي او هغه له ځانه خفه کړي. د نوي خدای او پخواني خدای د پلویانو ترمنځ د تبس له کورني جنګ وروسته لکه و چې مې ویل مصر یوه موده آرام او ستر کاهن آمي د مالیاتو ترلاسه کولو لویو تحصیلدارانو ته سپارل. هغوی هم په خپل وار دغه کار یو شمیر وړو تحصیلدارانو ته وسپاره او له خلکو به یې مالیات اخیستل. د مالیاتو د اخیستو له هر پړاو وروسته به بېوزلي کسانو د دې لپاره چې د چارواکو پام ځان ته ورواړوي پر سر ایرې اچولې او جامې به یې شکولې، خو چا به ورته پام نه کاوه. دوی به د قانون پر اساس د مخکینیو کسانو په پرتله ډیر تر فشار لاندې ول، ځکه چې د بېوزله سړي لیدل چې د مالیاتو د مامورینو له ظلم سره مخامخ شوي و دومره عادي چاره وه چې چا به پرې زړه نه سوځاوه. دغه راز د مالیاتو د مامورینو له لوري د مالیاتو هر پړاو له اخیستو وروسته دغه مامورین نور بډایه کېدل. دا یو منلی اصل دی چې علاج یې نشته او تر هغه چې دا نړۍ وي له خلکو به مالیات اخیستل کیږي. د مالیاتو اخیستونکي مامورین د حکومت په تاوان شتمن کیږي او یوازې له یوې لارې د مالیاتو د اخیستونکو مامورینو د بډاینې مخه نیول کیدی شي، هغه دا چې مالیات نه وي، خو دا چاره ناممکنه ده. د افق په ښار کې نفرتیتي خپله څلورمه لور وزیږول او د څلورمې لور لنګون داسې بدبختي رامنځته کړه چې د سوریې د بلوا بدبختي چې مخکې مې شرح کړه هیره شوه. نفرتیتي د څلورمې لور له لنګون وروسته ټول کسان تورنول چې پر هغې کوډې کړي دي او اړ کړې ده چې بیا لور وزیږوي. دا تبس ته ولاړه چې د هغه ځای له تور پوستو کوډګرانو مرسته وغواړي چې د نورو د کوډو اغیز ختم کړي.